په خیرونه بدلو پاکستان بدل کړي رښتیا وایي او که دروغ وایي خو حقیقت دا دی چې دا وخت په سوشل میډیا په فیسبوک باندې په ټویټر باندې که په یوټیوب باندې کوم ویډیو ګورئ نو د پاکستان تحریک انصاف او د خان صاحب دغه اشتهار به تاسو ته اکثر و بیشتر مخې راځي دا نه صرف نن بلکې د 2011 نه آنورډ په ډیجیټل میډیا باندې په کرولونو په یرګونو روپۍ پاکستان تحریک انصاف لګولي دي او نن سبا خاص کر ډېرې زیاتې لګوي په ډیجیټل میډیا باندې په الګوریتم نه د ډیجیټل میډیا نه د ټولو نه زیاته فایده په منظمه طریقه که کوم جماعت اخیستې ده او خاص خلک انډاکټرینیشن یې کړی دی یا د هغې مازغو ته یو خاص قسم بیانیه کوزه کړې ده یا څه پیدې ترې اخیستې ده پر ګوډ پر رانګ رایټ د ښه مقصد دپاره یا د غلط مقصد دپاره خو تحریک انصاف د ټولو نه زیاته فایده د ډیجیټل میډیا نه تر اوسه پورې اخیستلې ده او اخلي دي که درې جماعتونه د بحث دپاره کنسیډر کړو لوی لوی جماعتونه پاکستان مسلم لیگ نواز پاکستان تحریک انصاف او پاکستان پیپلز پارټي او پاکستان مسلم لیگ نواز اوس هم د روایتي طریقو نه کار اخلي په ټلویزیون باندې اشتهارات کول په اخبارونو کې اشتهارات کول کلو ته بنفس نفیس یا ان پرسن رسیدل پوسټرې بینرې دغه نه کار اخلي نه پوهېږم چې د دې په مرکزي چې کوم مشاوراتي کونسل دي یا د دې پلیټ فارم دي یا ډیسیژن میکینګ د دې فورمز دي نو په هغې باندې دې ته ولې احساس نشته چې دا وخت ځوان نسل نه بلکې وای زی جنریشن دی که زیډ جنریشن دی او که وای جنریشن دی د 80 نه وروسته چې څومره خلک پیدا دی د 1980 نه تر 15 کالو پورې اوس عمر دی دا خلک اکثر و بیشتر په سوشل میډیا باندې موجود دی دا دغه روایتي جماعتونو لوی ناکامي ده چې دا ووټر نه اټریکټ کوي یا د دې ووټر د اټریکټ کولو دپاره خپل چې کوم دی پروموشن نه کوي آنلاین بالخصوص بېشکه انیر به کوي او پبلش میټیریلز به هم چاپ کوي خو د سیاسي عمل دپاره ضروري ده چې تقریبا هر جماعت د دې ټولز فایده اوچته کړي په دې ټولز په ذریعه باندې ما او تا ته خپل کارونه خپلې سرګرمیانې خپل کړه خپل ښه بد خپل منشور د راتلونکي وخت منصوبې دا موږ ته وړاندې کړي موږ ته زه شاید د بلې ذریعې نه خبر شوم خو که یو کس سولولي په سوشل میډیا باندې ډیپینډنټ دی صرف د سوشل میډیا نه ځان خبروي نو د هغه دپاره بیا صرف ون وے ټریفک دی د هغه مضمون ته به صرف یو خبره کوزېږي او هغه به د ښاغلي عمران خان صاحب نو څه قرار کوي هغه به د ښاغلي عمران خان صاحب وي هغه به د بدلو پاکستان وي هغه به د دغه خاص غلطه ده یا صحیح ده زه په دغه موضوع کې نه پرېوځم خو خلکو ته نوي نسل ته صرف او صرف د یو طرف خبره ځي او د یو طرف خبره تلو کې نقصان دا دی چې دا یو ډسکشن یو ډیبیټ یا مختلف الخیال خلکو نظریات چې مخامخ نه راځي نو زما او ستا په ډیسیژن میکینګ کې لیک پاتې کېږي یو کمې پاتې کېږي ما او تا صحیح یو ووټر صحیح ډیسیژن میکینګ نشي کولی دا اوس د خان صاحب ګناه نه ده چې مسلم لیگ نواز پاکستان پیپلز پارټي یا نور جماعتونه آنلاین ډیجیټل پریزنس ته توجه نه ورکوي هغه چونکې ورکړي دي تېر 10-12 کالونه نو د هغې نقصان دا دی چې دغه نوی نسل بالخصوص چې کوم په ډیجیټل میډیا باندې د هغې انحصار دی زیاتره د خبرونو دپاره د اپډیټس دپاره د موادو د کتو دپاره نو هغې ته صرف او صرف یو اړخ ښکاري او دغه یو اړخ بیا په خلکو کې انتها پسندي پیدا کوي انتها پسندي په دې معنی چې کله ماته مختلف نظریات نه راځي نو زه د یو طرف سره جذباتي اٹیچمنٹ مې راځي او بل دا چې ډیسیژن میکینګ ایز ان اوټر نشم کولی نو دا ډېر زیاته افسوسناکه ده پکار ده چې دا نور ټول جماعتونه چې کوم الیکشنې کوي 10-12 ښکاره جماعتونه چې الیکشنې کوي نو هغه دې پهلو ته هم توجه ورکړي او په اشتهاراتو باندې په ډیجیټل پریزنس باندې خرچه کول او دلته خپل ځان وړاندې کول خپل ځان پریزنټ کول دا ډېر زیات مهم دي که څه چې لږ ډېر کمپیټ کولو کوشش په سوشل میډیا باندې به مسلم لیگ نواز ډلې کړی خو دا ګیم اوس هم ډېر زیات دی یعنی شاید پیسې ورسره نه یا کنجوسي وي
شاید دومره پیسې ورسره هم نه وي خو بیا هم موجودګي ضروري ده. تحریک انصاف سره به مختلفو ذریعو نه به پیسې وي چندې خو هر جماعت کوي خو د دې سره به ډېرې زیاتي ځکه چې کله زه ویډیوز ګورم یا مواد ګورم نو د دې بیتوله اشتهارات د بدلو پاکستان په نوم باندې راځي او د دې نه انکار د دې حقایقو نه انکار ځکه نه دی پکار که تاسو وګورئ مای سپیس یو اداره وه یو سوشل میډیا سایټ و یو سوشل میډیا ایپ و سوشل ایپ و او هغه چې کله ګوګل سره د هغې خبرې کېدې نو په $700 ملیون باندې د ګوګل سره د هغې خبرې روانې وې چې ګوګل یې واخلي. ګوګل وانغسته یعنی پسو پیش دی کار واغسته او بیا په بل کال کې د $100 بلیون اشتهارات صرف مای سپیس ته ګوګل ورکړه. نو بیا ورته اندازه وشوه چې دا څیز څومره ضروري دی یا د وخت سره تک څومره ضروري دی یا پر وخت فیصلې څومره ضروري دي. بیا هم دغه ګوګل چې یوټیوب یې واغسته په $1.5 بلیون په $1.5 ارب باندې په داسې وخت کې چې د دې آمدن صرف $19 ملیون خو په روز کال په 2023 کې یوټیوب ریونیو جنریټ کړی ده ګوګل ته $28 بلیون. نو بر وخت فیصلې او په آنلاین او ډیجیټل پلیټ فارمز باندې یا سپیس باندې د ټولو جماعتونو د ټولو هر قسم نظریاتو موجودګي دا به هر حال ضروري ده او یو چاته سپیس نه دی پرېښودل پکار چې هغه د یو اړخ د یو پهلو بیانیه مخکې ویسي او هغه د خلکو په ذهنیت باندې د خلکو فیصله سازی کې یو لیک پیدا شي نه صرف فیصله سازی دپاره تا ته بل اړخ مخامخ نه وي بلکې انتها پسندي هم پیدا کېږي ځکه زه یو فکر اورم یو خبر اورم او بار بار اورم او صرف په هغې یقین کوم نو دا ډېره خطرناکه رویه او دا د اوټر ایجوکیشن لپاره هم ډېره زیاته نامناسبه ده. خو دا ذمواري هم د دغه جماعتونو ده کوم چې د حقایقو نه او د ځمکني حقیقت نه نه دي خبر او د ډیجیټل میډیا د اهمیت نه شاته پاتې دي. د وخت راکولو او اورېدو مننه. که تاسو ته هم په دې باندې د بدلو پاکستان اشتهار راغلی نو خبر مې کوئ. کورم ودان.